سیتی وال میدیا را دنبال نمایید. رسیدو بالاخره د سروبی بازار ته. دا سروبی بازار ده او دلته هوټلونه دي، دوکانونه دي. د دې ساحې مشهور خواړه مایان دي او خلک ډوډۍ لپاره راغلي، ډوډۍ خوري. هغوی سره به موږ غږیږو. زه یو اجازه غواړم چې تېر سم، چې ډېر خطرناک ده دا مسیر وای. نو دلته راغلو. سلام علیکم صاحب. سلام اسې جوړې خیرتی ده؟ بخیر شکر ده خدای. خیلی گرم جای ده پیدا کرده اینا سر والا بس سروبای ده نو گرم آدمانی بشک. سنگ دی مایان سنگ دی او نور چیشی پخیر دوستان لپاره؟ والا ما خدا وطنوال و دوستان لپاره برو را دلتا مایان دی نوارا کباب ده شرگان دی که تازه تازه دی بارا وطنوال دو برنده که او تازه تازه شای پخیر ده؟ او تازه تازه مایان دی کم چی مایان دی؟ مایان والا سروبی مایان هم دارو پاکستانی مایان هم شتن دیوارا وطنی مشتن بس صحیح. کیلو څو شوی او څو رقم مایان لري؟ ورا موږ تقریبا 150 رقم د مایان لرو. د 200 نیول ته درې نیم سو پورې، څلور سو، درې نیم سو، درې سو، 200 پورې. یو رقم وچ مایان، وړه وړه مایان د سه ازغی نه لري. هغه وړه وطنی مایان پیلا د طالبان لخوا باندې خو پاکستانی مایان شته وړه کیلو په 200 روپۍ. کیلو په 200 روپۍ مې دا اورډو کوم لري؟ یعنی خوړای شي وړه مایان شوی دی؟ دا ګوره دا یاکس کی چکاری دا مایان دی ولا اورډو کې نه لري. بس نه والا می خار مایي ورته وای او وطنی مایان سیدا. او دلته کوم کاس لري چې د سین نه نیسی کې څنګه خپل ځای والا مونږ خو پیلا مونږ مشروع بسو او د سروبې دی باندې نغلو ورته وای دا باندې وره یو غټ ډاندا چې د افغانستان په ټولو ولایتونو کې چې غټ بند ده د بندې نغلو بند ده د همغه نه موږ ته انډیواله دا خپل ماهیګیران مایان غټ شیرمایي په نامه باندې دا مایان موږ ته راوړي او موږ هغه لرو انډیواله ماهیګیران لرو. ډېر مننه. خپله بیا مایان خوري غرمې کې نور شی خوري؟ والا مایان خو ښه شی دی. بیا سړی مایان وخوري هر ورځ هم نه کېږي مایان وخوري والا نو مایان به کله کله خور کنه. صحیح ده. نو شجاع کامیاب شي. کامیاب او لیدون کی کده مسیر نه تیریږي کوم هوټل ته وایته راستا ته راستي والا دا دي انصاف مې پزي ته بدلای شي. انصاف مې پزي او کامیاب شي. میرا بني خوشاله وسه. دوستانو ته ډیر زیات هوټلونه دي، بلا بل هوټلونه دي. بیا هم یادونه کوم چې دا سیمه مایان لري، چپلی کباب لري، کرایي لري. سلام علیکم. سلام اسو برو جوړ ان شاء الله خیر خیر تی دا شپوره سری کې بخیر الحمدلله. فلکه څنګه دی مایان؟ ولا کوم مایان دی ځوندې دی ک مرسی دی؟ نه ولا دا خو اوس مرسی کی کنه غړې کوم پخکړی دو تیار دی پخکړی دی او ولا تیارم پخکړی سارم پخکړم کوم مایان دی تازه مایان. کیلو څو سوی دی؟ ولا کیلو خو موږ خرڅو 200 هم خرڅو 200 سوی هم خرڅو 300 رقم رقم مایان دی پکې کنه او موږ ته به څوره کې تاسو واس نو تاسو نو لی بیخی پیسې مو ورکوي خوشاله وسال ته کملی کو وایس بیا پاسه ونه وایس شپاک سو نه تاسو ته حساب کو دونیم سو بدرته حساب کو اخه مای اخه مای درته حساب کیلو دونیم سو کیلو دونیم سو دلته میلمانه له کوم جی راضی له ولایت نه وس راضی وای خلک او میلمانه خو راضی له کابل نه راضی باز له خوست نه راضی پکتیا نه هر ځنه له جلابات نه هر ځنه میلمانه راضی له تخو د سربي میان دي سربي خډیر مشهور میان دي مشهور زیدل ته میان خري صحیح ده. او څو کال کیږي خپل لته مایان پخې؟ یاره دلته خو د سی وای سرور کال کیږي سرور کال تر غلی دلته مایان پخو خرڅ وې سم د جک کار کی سرور سلور کال سلور کال ماشاءالله لو عمر ده خو مایان پخې کنه د سی یو رقم ولا خدي گزاره کو خو مایان پخو سات من سلور کال یو سړی تیر کی دلته اتمر خو مایان پخې دوستان سره به خوان دو ګورو بیا ک چیرې خو مایو بیا زبم دوستان ته وایم سندل درس ان شاء الله ولې ولې ښه خبر ده. میرا بني اندل ته دغه د ملګری سلام اسه جوړې بخیر خیر دې ته تاسو خو درک څنګه مبارک نوم دی ولې دونکو ته مازلا دی ورو مازلا مازلا دلته هوټل شاګرد ده
او ان شاء الله دکان خپل ده خپل ده دا ورور د څنګه دا مرګره دا اندل تکار کوي خوغه د پښوکی کې ولې ته ولاړې خو ته ولې تکې نه کړې دا دا خو مال زړه بد نشي کنه چې دلته ټټ ناس یې هغه زیاده تکه ده سعید سعید خوشاله اوسه دا مرګری سرازی له هر ولایت نه راځي دلته میلمه پالنه کوي که څنګه کنه تنه بس ورور خدمت کوي میلمه پالنه کوي چې بل ورځ هم ریشن دلته او زیات خل د کابل ناراضي تخفیف ورکه ولنه بدون لدن نور چی شی داری تو؟ نور بس جواندی مایان لرو یخچالو که تازه مایان لرو نور اندغا چپس دیو مایان دیو کباب مباد اندغا چرگان دی او دغا شیان که که چرگان وخلی پسوی ورکوی؟ چرگان رو دسی حساب که چه دو سو رو پی دوانیم سو یو دانه چرگ دیکن یو دانه پول شی سره؟ هاو موڑی موڑی هر چه سره لیدون کو که چه جلال آباد تازی یو زل دو بازار نم لیدن و که ایراسی اندل تا غرمی دوڑی او خوری بیا تیر سیرست انشاءالله دیرم انده نه دیرم انده خوشحال و بسی بیا براست در تا خیر او یو شیر خو من دوی بایی کنه شیر بایار او رو خوش بختانه نه یو شیر خوش ولا که برا ولا یو تپی خوب دیزی تپا با ما هم نیزی دیرم انده نه دیرم انده خوشحال و بسی لیدون کو زو بنده سی لکت بزو سلام علیکم جوړ په خیر خیرتی ده شکر موټر دې پرې وای هو خپل دې دا څنګه نه دا دا مرګري ده کیا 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 دکان لري دلته هو دا زموږ دکان ده دا خو ته ما ته ونه ویل کنه سره سدي ما مل مسا ولې در ته ومه ویل بس فکر مې نه سخای شي شي په خیر تاسو مې رو باندې دا ټول رقم ته ما یاندې او کباب دې او دا شایان ما یاندې ډوډۍ دې خوړلې ارانه تر اوسه خو نه دا خورم رسمي لري خیره وخړیر دی او شفرې له خیره منګه بعضی وخت کې مایان هم خورو پوری هوټل دی هوټل نه هم شین راوړو هو خپل دې کوي نه کوي څنګه یاره نه خپل سړی لګ ازیتیږي وخت هم نیسی او دا خو د بازارو هغه دی وخت نه وخت یې لګ نو بیا هوټل نه شین راوړو ایتا په ځای په خپل شاګرد مې دې کوي یا خپل به مم زکو شاګرد ته شاګرد دیک به هم یادی مسافرین کړه دا خو د سره چې د دې بازارو هغه نو لګ بیروبار زیات بیروبار زیات او رسیدګی نه کیږي دا هغه یا د چا جب کې سي پیسې نو هغه چیرته ځان ته زحمت ورکړي که څنګه ولا نه دغه خبره نه ده په تیارې خوري نو سړی واقعیت خبرې لګ راحت یو ټن چې موږ خپل راوړو نو سناڅه راحت ای کنه نو کا خپل دیګو کو هم ماغه شی کو هوټل نه راو وغه بیا لګ راحت ای راته ډیر مننه منګه سره نو ګوړې موړې غرما د چای بوتا سره وچکو ولې نو قدوار سره منګه خدمت چای ملګری سره چکو سلام سي جوړ په خیر سي جو خرسه دلته را تام یو خرسه وستا نو نو خدا څو رقم شای لري او یارا 22 درویس رقم مال 22 درویس رقم مال صدا کې د کدو خاصیم ستا چهار مغز ستا بادام ستا کورت دی کورت دی څنګه دی کورت دی ته یو دانه اجازه خدا اجازه اجازه یو کوچی دی ماته را کس ده خله فان دی دسه خله مله و بوله را کس خورده پر ته والا کورت دی د لکم جره وړي کورت دی خله جوړي نه له جلال آباد نه راوړم ما مه دا ټول مال له جلال آباد جلال آباد نه راوړم یو شای پیدا کی دې تک شکر دې دونیم سو درې سو داسې ورځ پاتې اګاټه زه شکر زه شکر بیا د سې کاته پور زه کې څنګه سې کار زما بیا کاته زم دسې اس کار زما بیا ما کوم څه ولې زکو ما کوم سره بیت کې مو تاک ده ا بیا و تاک ده کورم چې ده کورم لوګار کې ده دیما وطن والے او لوګار کې کور ده خروار ولسوالۍ خروار ولسوالۍ کې بیا میاست زې کور ته څنګه بیا میاست یې راکو بیا کور ته ډیر مننه یو شیر خو ویلی دې ولا شیر خو زدانه بس یو ټوک خو ورته وای ولا کوم ټوک نه ولا د سې خوش طبیعت سره یو ټوک خو ورته وای بس ټوک خو ورته وای او یو یو ټوک خو بده زای ولا خو ټوک خو زدانه نه ده زه نه زه خیر ډیر مننه ډیر مننه سوسې لیکل دې کورته پیسې سوسې
خوشاله وسه ستا پیسې نو ولا میدان ستا تو درې سیتی وال میدیا را دنبال نمایید.